سلامونه کابل کې د مخام شپږ او پېښور کې شپږ نیمه شوې د بي بي سي نړۍ د وخت نننې خبرونه سرچکې مو افغان ټاکنې او د نوماندانو ناندري بلابل سیالانو د خپل مخکیوالي خبرې کړي د ټاکنې کمیسیون بیا وایي د رای ورستۍ او پایلو اعلان یوازې د دوی کار دی د چین کلیزه ولسمشر چې د کمونست چین جوړېدو او یومه کلیزه په لویو مراسمو ولمتل خو هغه کان کې بیا د تاوتریخوالي پیښو کې زیان اوښتی خبرونه کې د هم را سره کتل شي د تودې کنګل کوالالمپور کې د داسې یو کس لیدوته ورځو چې کنګل سره مینه دومره ډیره ده چې خپل کور کې شمالي قطب ته ورته چاپیریال جوړ کړی او زلمی جادوګر هم ګورو چې د نایجیریا لر کوڅو کې خپل جادویي وړتیاوې ښیي خو شیان به په پیسو واړول شي جور تازه نن سه شنبه 9 د اکتوبر لملی نیټه ده خبرونه کې نور بلابل خبرونه هم را سره شته هله ده تر پای را سره مله پاتې شي د افغان ولسمشر ټاکنو د لملی پایلو اعلان وړاندې د بریاو او ډیرو رای ګټلو پر سر د نوماندانو ترمنځ ناندري پیل شوې دي د ځینو ټاکنیزو ډلو له څرګندونو وروسته یو نوماند رحمت الله نبیل ویلي ټاکنې ګټونکي نه لري او باید دوهم پړاو ته لاړ شي خو د ټاکنو کمیسیون وایي د پایلو په اړه به ورستۍ پریکړه دوی کوي بل پلو د شکایتونو کمیسیون وایي له څلورو زرو ډیر شکایتونه ورته رسیدلي چې له چاند وروسته به یې په اړه پریکړه وکړي له کابله پرې صابر عزیز رپورټ لري دا نهایی نه ده د دې لپاره چې موږ تقریبا 15 یا مرکزان تر اوسه پورې نه پوهیږو چې ارتباط نه لري چې هغلته ټول ټاکنه شوې ده که نه شوې نه ده شوې فراه ولایت پاتې ده او بره څو محلونه او مرکزونه دي چې نهایي شوې نه ده او تر پرونه لس نیم بجې پورې تقریبا د 300 ولسوالۍ او د مواد د ولایت په مرکز کې راټول شوې ده په ټاکلي وخت د ټولو رای ورکوونکو په شمیر کې دغه ځان د دې لامل شوی چې ځینې نوماندان خپله د خپلو رایو اټکلي شمیر راټول او د بریا اعلان وکړي خو ځینې نور نوماندان بیا خبرداری ورکوي چې یو شمیر نوماندان په ټاکنو کې د خپلې بریا په اعلان سره نوي کړکیچ ته لار پرانیسي د ټاکنو د دغه نوماند په وینا ټاکنې په لومړي پړاو کې ګټونکی نه لري د ټاکنو لومړی پړاو اصلا ګټونکی نه لري د ټاکنو کمیسون باید د دوهم پړاو ټاکنو لپاره تیاری ونیسي او ثابت کړي چې رڼی ټاکنې ترسره کولی شي نوماندان له ټاکنیزو کمیسونو نه غواړي چې زر تر زره پاکې او ناپاکې رایې سره بیلې کړي او د ټاکنو اصلي پایلې اعلان کړي بلخوا بیا د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د شکایتونو راټولولو لړۍ پای ته ورسوله مسؤولان وایي چې ټول 4318 شکایتونه ورسره ثبت شوي چې ډېر یې له کابل او کم یې هم له سمنګانو ولایت څخه دي دغه کمیسون وایي چې په راتلونکو ورځو کې به شکایتونه چاڼوي ټاکنیزې تېروتنې درغلۍ او ټاکنیز جرمونه به سره بیلوي او وروسته به یې په اړه وروستۍ پریکړې کوي صابر عزیز بی بی سي کابل د افغان ولسمشر ټاکنو لپاره د اشرف غنی د ټاکنیز ډلې مشر عمر داودزی وایي د رای په اړه د ډاکټر عبدالله له څرګندونو وروسته دوی هم اړ شول چې ځواب کې د خپل مخکیوالي خبره وکړي ښاغلی داودزی د اسماعیل سعادت پوښتنه ځوابولې موږ چې دا ادعا کوو چې زموږ رای ډېرې دي موږ اویا زرو پورې ناظرین درلودل چې ډیر زره د کمیسون د خوانه هر ټیکټ تخصیص ورکړل شي چې موږ پوره درلودل دا ډیر زره او ډیر زره چې د پاسه ډیر زره نور د زمنګ متحد احزابو احزاب هر حزب تر لزر ناظر درلودل شي د ډاکټر صاحب عبد الله متاسفانه چې هغه خپل ناظرین هم نه پوره کړی هغه کوم کم بوت تاسو چې هغه د لوبي قواعد نه مراتوي نه مراتي کله چې تاسو وایي چې ستاسو انګرنه نه داد او چې تاسو ډیره رای ګټلې دي دا په حقیقت کې یو ډول ادعا ده ځکه تاسو هم کمیسیون ته ماتل نه شوي چې دا وټه کې چې چا ډیره رای ګټلې دي تاسو خپل هم د لوبي قواعد نه سرغړونه نه کوي مونږ خدای په جواب کې دا شی ویل چې هغه اول
اول خبر هغه وکړه لوړی استاس د ولسمشر اشرف غنی د ټاکنیز ډل مرستيال امر الله صالح را وته هغه خبره وکړه دا په دې شته باندې وکړه هغه د سینو وکړي خو هغه دغه شی ویلی و چې دا زوایم چې موږ چې ناظرین لرو په ټولو محلونو کې د ناظرینو د گزارش د مخې د ښکاری چیز مونږ راي د 50% نه جګیږي صدقه اداوي د ډېر راي د ګټلو یا د بریا اداوي او متقابل اداوي که هر سوي خلکو ته یو ډول اندښنه رامنځته کوي چې څه به کیږي فکر کوي چې دا ټاکنې مرو ورو روان دي د کڑکیش خواته نه په صورت نه افغانستان تیر 15 کال کې ډېر فرق کړی دی تیر 15 کال کې د افغانستان امنیتي او دفاعي ارګانونه مستقل شوی دي او په مستقلانه توګه د ملک امنیت ساتل دفاعي کړي د موږ تاسو ټول د شاهد د امنیت د انتخاباتو امنیت چې په کوم شکل باندې تضمین کړي نو یو خو د امنیتي لحاظ باندې د ملک وضعیت متفاوت دی د اوسې چې د درغلي او د مخنیوي او د شفافیت د تضمین رونواله د تضمین لپاره د ټاکنو کمیسیون ټینګار چې بیا بیا یې کړی دا و چې دا ځل به یوازې هغه رایې شمیرل کیږي او معتبر بګڼل کیږي چې هغه بایومټریک شي یعنی رای ورکونکو بایومټریک معلومات د رای ورکولو په مرکز کې ثبت شي خو ستاسو د کمپاین یو جګ پوري غړي د مشرانو جرګې مشر فضل هادي مسلم یار وایي چې دای په زور پر ټاکنو کمیسیون باندې هغه رای شماري چې یا معتبر ګڼي چې هغه غیر بایومټریک دي دا د دې یو ویډیو خبره شوې ده چې تاسو درخاره کوم انتخابات کمیسیون مشر دې چې بي بایومټریک رای شمارل کېږي دې په پلان به شمارو تلاشه خلکو خپلو کڅ خسره تخلو حق تسنه خوري دا وی چې د دوی په پلار به شمارې د زور خبره کوي بله دلته دوه خبرې زه کوم یو دا چې دولت پخوانی کمیسیون په امدی بنا باندې محاکمه ته ولېګ او د محاکمه لاندې د قید په وخت چې درغلي سره جدي مبارزه نه کوله اتهامات درغلي وپې دا کمیسیون بهتر عمل شروع کړی دی دوی ښه اقدامات کړي یو دغه ښه اقداماتونه همدا چې بایومټریک نه بغیر رای نشمارل کیږي دا د دولت ساس ټیم موقف دی مسلم یار صاحب هغه د سنا رئیس دی دا زنه په انچ سنا کې هغه ورځ باندې څه بحث شوه دی بیا دا هغه بحث څنګه جنبندی کړي دی دا په کوم حالت کې شوه د زور خبره کوي او په داسې یو مورد کې د زور خبره کوي چې هغه د ټاکنو د کمیسیون له نظر غیر قانوني کار دی دا یو غیر قانوني کار دی د اعمالولو ګواښ کوي تاسو مو که تاسو د سنا رئیس دی او په دې ورځ کې کار سره رئیس مده دلته ستاسو د ټیم ستاسو د کمپاین د ډلې دی وغړي په لموقفه دی غږی د زمنګ او محترم حامید د کمپاین د دولت ساز د ټیم حامید حمایتګر دی د دې مونږ ته ډیر ممنون یو مګم عین وخت کې هغه د سنا رئیس دی او دا خبره د سنا د ریاست په کرسی باندې کړي اغه د اغه درس نکي اغه درس نه ماته نه معلوم چې په کوم حالت کې کړي د سناتورانو نظریات راټولول د کوم سناتور خبرې تکرارولې دا ټول هغه جزئیات دي چې زنه پوهیږم خو زه تاسو ته خپل موقف وایم د ستاد موقف وایم د کمپاین موقف وایم چې موږ د کمیسیون هر اقدام تاییدو او هر تصمیم ته احترام ساتو او په ځان د افغانستان د ټاکنیز د اشرف غنی د ټاکنیز ډلې مشر عمر داوزه او چې د اسماعیل سعادت خبرې ځواب ولې او د غرض د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون د مسلم یار د خبرو په ځواب کې ویلي دي چې دوی پر خپل دریځ ولاړ دي ټینګار کوي چې هغه رای به شمیر چې قانوني ورته لري ولاند د افغان ولسمشر ټاکنو نومان ډاکټر عبد الله ویلی وو د صوبات او همپالنې ډلې رای ډیر دی او راتلونکي حکومت به د دوی ډله جوړوي او ټاکنې به دوهم پړاو ته نزي دا چې ولې دوی دا خبره کوي د ډاکټر عبد الله د ټاکنې ډلې جکپوري غړي نور رحمان اخلاقی بی بی سی سره خبرو کې ویل مو یک مرکزی خوب موږ د شمیرو راټولولو لپاره یو ډیر ښه مرکز لرو د ټاکنیز ډلې څخه باندې 28,000 څارون کې لرو او نور څارون کې بیا د هغو غوندونو دي چې لموخ سره ولاړ دي بل ډله مو د شمیرو د ارزونې ده موږ د رایو یو لوی برخه وشمیرله او پر بنسټ یې زموږ د غوند مشر خبری کانفرنس ورکړ
و یک بخشی اعظم یارا را ما شمردیم و به این اساس است که رئیس تیم ثبات و همگرایی نشست خبری داشت. د ډاکټر عبدالله د ټاکنیزې ډلې یو جک پلی غلی نوررحمان اخلاقي و. افغانستان کې د ټاکنو په اړه نور معلومات کولی شي د بی بی سي پښتو پر روپانه هم وڅارئ، وتلی شي بی بی سي پښتو ټکی کام کې بېلابېل الخونه هم موندلی شي. چین د خپلې کمونیستې واکمنۍ اویایمه کلیزه په لویه او پراخه کچه لمانځلې ده. د پلازمېنې بیجینګ په تیاننمن ډګر کې لوی پوځي پرېد وړاندې شوی چې د زرګونه پوځیانو او نویو پوځي وسایلو ننداره پکې وړاندې کېده. ولسمشر شی جن پینګ چې د چین خلکو کمونیست جمهوریت د بنسټ ایښودونکي ماوزیدونګ په بڼه یې ځانګړې جامې اغوستې وې، وویل هیڅ ځواک به کله هم د چین د خلکو مخه ډب نه شي کړی، خو هانګ کانګ کې بیا د بیجینګ ضد احتجاجونه کېدل. پنځلس زره پوځیان په سلګونو پوځي وسایل، هغه توغندی هم پکې شامل دی چې له یوې وچې بله په نښه کولی سي، یو سلو شپېته پوځي الوتکې. دغه پرېډ د 1949 کال د اکتوبر لومړۍ نیټې یاد لمانځي، هغه ورځ چې ماو زیدونګ د چین د خلکو جمهوریت د جوړښت اعلان وکړ. دقیق پر هم هغه ځای اوسنی ولسمشر د هیواد د لوی اقتصاد او په سیمه کې د نړیوال پرمختګ په اړه غږیږي چې له هغه راهیسې کړی. نن ورځ یو سوسیالیست چین د نړۍ په ختیځ کې په ویاړ ولاړ دی. هیڅ قدرت زموږ د هیواد دریز نشي بدلولی او هیڅ ځواک به د چین وګړي او چینایي ملت له پرمختګه ونه ګرځوي. ورپسې په خورا مهارت او هنر د جشن منزل، هغه څه چې ژمنه یې سوې وه، سل زره ملکي کسانو ننداره وړاندې کړه. خو په هانګ کانګ کې بیا لا هم حالت ښه نه دی. پر مظاهرو له بندیز لګېدو سره سره په زرګونه کسان چې د بیجینګ د نفوذ مخالفت کوي راټول سوي وه، او نن یې د ویر د ورځې په نوم یاده کړه. پولیسو د شخړو پر وخت اوښلن ګاز کاراوه او ډیموکراسي پلوه مظاهره کوونکي یې په نیمه کورواکه ښار کې پر شا کوله. وړاندې د چین بیرغ په داسې حال کې پورته سو چې خورا ټینګ امنیت یې نیول سوی و، او دولس زره خاصو میلمنو پر لویو پردو لیدی. په هانګ کانګ کې میاشتې وسوې چې مظاهرې روانې دي، ورسره یې د هیواد اقتصادي وده هم ورو سوې. دا هغه ننګونې دي چې ښاغلی شی ورسره مخ دی، او دی باید خپل کارونه په سمه اجرا کړي چې وکولی سي خپلو ژمنو ته ورسیږي. اوس هم یو دوه نور لنډ خبرونه. د ایران قضا وایي د ولسمشر حسن روحاني ورور ته یې د فساد په سر د 5 کلونو بند سزا ورکړې ده. حسین فریدون له خپل ورور سره نږدې کار کړی، او د ولسمشر روحاني پلویان وایي د دې محاکمې تر شا سیاسي موخې دي. حسین فریدون تېره مۍ محکوم شوی و، خو د بند موده یوازې اوس اعلان شوې ده. او د هند شمال او د ګنګا سیند شاوخوا سیمو کې د سختو سیلابونو له امله 150 کسان مړه شوي دي. ډېر بند شوي خلک په بیړیو کې ژغورل شوي، او هغوی چې د خپلو کورونو پر بامونو پاتې دي له چورلکو خواړه او درمل وراچول شوی دی. د سګنی په شکل ورخ تیرو 15 کلونو کې تر ټولو زیات بلل شوی دی. دوی چې پښتو نړۍ دا وخت کې راسره ملګري خبرونه کې اوس لږ دمه کوو چې بیرته رسنیږو. ریپورټونه او خبرونه راسره شته، راسره اوسئ. بی بی سی نړۍ دا وخت بیا هم سوي مشي. د نن د سر خبرونه یو ځل بیا. افغان ټاکنې او د نوماندانو ناندری بیلابیلو سیالانو د خپل مخکېوالي خبرې کړې. د ټاکنو کمیسیون یې بیا وایي د رایو وروستیو پایلو اعلان یوازې د دوی کار دی. او د چین کلیزه ولسمشر شي د کمونیست چین جوړېدو اویومه کلیزه په لویو مراسمو ولمانځله، خو هانګ کانګ کې بیا د تاوتریخوالي پیښو کې زیان اوښتی. الان تانګ داس یو کس دی چې له کنګل سره مینه لري. په ډیرو سړو اوبو کې لمبل خوښي، او د همدې لپاره خپل ځان روزي. دی کوالالمپور کې اوسیږي، د یو داسې هیواد پلازمینه چې هوا یې نه ډیره سړه او نه هم ډیره توده ده.
نو دای ځان ته د ساړه چاپیریال جوړولو لپاره کنګل په پیسو اخلي او د شمالي قطب په څیر ځای تجربه خپل کور کې جوړوي. خو دا چې دا څه ګټه ورته کوي راځي کیسې وګورو. So it is important to stay in control. Learn to accept the cold. I feel so refreshed and energetic. My name is Alan Tong, better known as the Asian. زمانم Alan Tong دی او د آسیا د کنگل سړی په نامه پیژندل کیږم. کله چې شمالي قطب کې وم نو له طبیعت سره مې اړیکه ډیره پیاوړې وه. شاوخوا مې عجیبه احساس درلود. هر څه سوچه او ویښوونکي وو. زه د داسې هیواد یم چې مدیترانهیي هوا لري، ځکه خو سړه هوا نه لرو. نو ځکه زه له کنګل سړي څخه کنګل راغواړم. په ټوله کې 120 کیلو د یخ ټوټې. د اوبو د تودوخې درجه هم کله صفر او کله له صفر هم ښکته وي. لومړی 40 ثانیې تر ټولو ګرانې وي. تاسو به غواړئ منډه وکړئ، ټوپ وکړئ یا چیغه وکړئ. داسې احساسوئ لکه څوک مو چې پوستکی په یوه تیره شي وهي. خو کله چې لږ وخت تیر شي نو تاسو یو ډول طبیعي حالت احساسوئ. زه کابو 40 دقیقې په کنګل کې تیروم. ستاسو مغزه ځانګړې پیاوړتیا او روڼتیا احساسوي چې پخوا به مو هیڅ کله نه وي احساس کړي. د فکر او د مغزو پیاوړتیا تاسو هر څه احساسوي. د کنګل په زړه پورې تجربه وه چې مالیزیایي کوله. او د دې اونۍ ستاسې غږ کې چې بله ورځ د پنجشنبې زیارت په ورځ خپرېږي، پر دې پکې خبرې کوو چې افغانستان کې د ټاکنو د ولسمشریزو ټاکنو بهیر په ترڅ کې مو تجربه څنګه وه. نو کولی شئ په دې اړه که غواړئ زموږ په خبرونه کې مو نظر خپور شي پر بی بی سي پښتو فیسبوک او ټویټر پاڼه راته پرېښودلی شئ. خبرونه کې اوس نور لنډ خبرونه. یو لوی کنګل چې د فوټبال 250 لوبغالو کې ځایدای شي د انټارکټیکا له کنګلیزې ټوټې بیل شوی دی. دا تر ټولو لوی کنګل دی چې دو کلونو کې بیلیږي. دغه کنګل لویه کچه ښایي د بیړیو د خوځښت پر وړاندې خطر جوړ کړي، خو نو ځکه به یې ساینسپوهان خوځښت څاري. جاپان د پیرودونکو لپاره د پلور مالیه 2 نمرې 10% ته لوړه کړې ده. د دغه ګام موخه د دغه هیواد د مالي فعالیت ښه کول دي، خو حکومت له دې ویرې 2 ځله ځنډولی و چې د پیرودونکو د لګښتونو په وړاندې به خنډ جوړ کړي او اقتصاد ته به زیان ورسوي. ځینې جاپانیان وایي د ژوند چارو کې به له ستونزو سره مخامخ شي. مراکش کې یوې محکمې یوې خبریالۍ ته د ماشوم ناقانونه زیانولو او له واده بهر جنسي اړیکې پر سر د 1 کال بند سزا وراورولې ده. هاجر رسونی د 13 اګست پلازمینه رباط کې د ښځو له یوه کلینیک بهر نیول شوې وه. دوی ویلي د بدن دننه وینې بهېدو درملنه یې کوله. د حقونو ډلو د حکم مراکش کې د ښځو حقونو ته یو ګزار بللی دی. میرمن رسونی وایي د دغه حکم په وړاندې به د بیا غور غوښتنه کوي. ختیځ تایوان کې یو پول نړېدلی. لاندې د کبانو ښکار بیړۍ ویجاړې کړې او د تیلو لیږدولو یو ټانکار یو بل سړک ته غورځولی دی. رپورټونه وایي د کبانو 9 تنه ښکاریان او د تیلو لیږدولو یو تایوانی ګاډی چلوونکی ټپیان شوي دي. دا لا روښانه نه ده چې د پله نړېدو لامل څه دی چې کار یې یوازې 1999 کال کې بشپړ شوی و. خیبر پښتونخوا کې د ډاکترانو کاربندیز نن 15 ورځ هم روان دی او اوس یې اختار یا خبرداری ورکړی چې که یې غوښتنې ونه منل شوې د عاجلو ناروغانو له درملنې به هم لاس واخلي. د دغه خبر نور جزیات کولی شئ د بی سي پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه کې واورئ چې نن پکې داود جنبشي درسره ملګری دی. د کابل پر 9:30 او د پېښور پر 8 بجو د بی سي پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه اوریدای شئ.
خبرونه کې د لوبو خبرونه ته ورور کړو. د اروپا تلانو لیگ کې ټاتنام نن د بایرن میونخ کوربه دی. د ټاتنام روزونکی موریسیو پوچيتینو وایي یان ورتونغن چې له لوبډلې سره یې ورستای کال دی، بیا هم د دوی د لوبډلې مهم غړی بلل کی. د مانچستر سیټي کیون دی بروینو کېدای شي له دینامو زغرب سره لوبه کې نوي، خو لا روښانه نه ده چې د ستونزه څه ده. او د مانچستر یونایټډ روزونکی اولی ګونا سولشایر د ارسنال پر وړاندې د خپلې لوبډلې لخوا د سیالۍ یو برابرولو ته د ژورې زده کړې نوم ورکړی دی. انګلند پریمیر لیګ کې د بیګا شپې له لوبې وروسته دا د یونایټډ لپاره په تیرو دیرشو کلونو کې د لوبیز موسم تر ټولو بد پایل دی. د سولشایر لوبډله په لومړۍ نیمه کې مخکښه وه، خو د ارسنال پیر امریک اوبامیانګ له لوري ګول لوبه بیرته برابره کړه. ټینس کې بیا اندی مری د چین پرانیستو لوبو کې ماتیو بیرتینی ته ماته ورکړې. د داسیالي وشپاګ وګټله چې له خپل برتانوي سیال کامیرون نوري سره د دوهم پړاو سیالۍ ته لار جوړه کړې. خو په پای لوبه کې د نړۍ له دغه دیالسمې شمېرې لوبغالي سره یې اوږده لوبه وکړه، او په جنوري کې د ورانه له عملیاتو وروسته دا تر ټولو ستر بری بلل کېږي. اوس هم د یو جادوګر کیسه چې د نایجیریا لارو کوڅو کې په خپلو جادویي چلونو نندارچیان حیرانوي. د یو سن لس کلن دی او د وایله 15 کلنۍ یې له جادوګرۍ سره مینه پیدا شوې وه، خو یوازې پر 14 کلنۍ یې بیا وایي چې دا ډول فعالیت پیل کړی دی. خو پوښتنه دا ده هغه چل چې ډېرې ترې غوښتنه کوي وبه یې کړی شي، دا چې توکي په پیسو واړوي. کله چې زه ننداره کوم خلک له ما پوښتي چې آیا زه تور جادو کاروم او که کوم بل څه کوم. زما نوم بیبز کاردینی دی، 19 کلن یم او یو جادوګر یم. له 15 کلنۍ مې له جادو سره مینه وه، خو رسمن مې په 14 کلنۍ کې جادو پیل کړ. نن د لیګاس په کوڅو کې د جادوګرۍ چلونه کوم او خلک هیښوم. زه به دا تصویر ژوندی کړم، دا وینئ؟ دا توپ، بیا یې دا ډول اخلم. دا څومره په زړه پورې. د جادو ګوتې راشي او دا کار وکړي. دا څومره په زړه پورې، څنګه یې وکړل؟ فکر کوم سترګې مې غلطې شوې. زه چې څه ډول یم، په خپله جادو یم. زه خپله ننداره په ټلویزیون یا بل چیرته ګورم، بیا پوهیږم چې څنګه کیږي، بیا یې تکراروم او لسته مې ورزیاتوم. ځان ته مې په خپله زده کړې او له تمرین سره نور هم تکړه کیږم. د نایجیریا د خلکو په فکر کې جادوګر د هیښتیا وړ دی. دوی چې ډېر له ما پوښتي دا دي چې دا شی په پیسو بدلولی شي. ډېرې غوښتنې ډېرې د پیسو په حق لدي، نو زه خلکو ته وړیا ټکټونه ورکوم چې زما نندارې ته راشي. لاس راته وښوروئ چې څوک یې غواړي. دا واخله، د فلم د لیدو یو ټکټ دې وګټلو. زه نه غواړم خوشبینه اوسم، خو هیله لرم چې راتلونکو دریو کلونو کې ځان د نړۍ یو تر ټولو نامتو جادوګر ووینم. د جادوګرۍ چل چې هر څه پکې نه کیږي، او د خبرونې پای کې په بړنۍ ډول د ویبپاڼې سرګرو چې د ټاکنو افغانستان کې د ټاکنو بېلابېل خبرونه پکې کتلی شي. د نن خبرونه همدومره، تر بلې مولۍ علامه.